Aguante, no te puedes con. Ah, Ronaldo Camisi. Messi. Ronaldo Camisi. Messi. 3, 2, 1. السلام علیکم امید لرم چې تاسو ټول به خیر او خوشاله به یو نوی بلاګ او یو نوی ویډیو راځي چې سٹارټ والو او ان شاء الله نن ویډیو به ډیر زبردست دی تاسو به تم نن پته لګیدلی ان شاء الله نن څه نوی ٹرائی کوو نه یار ځکه چې په پېښور کې څوک دا نه ٹرائی کوي موږ به اول ٹرائی کوو ځي نن به ان شاء الله اکیډمی کې تپوس کوو چې دا چا میسی څوک څومره فین دی او د رونالډو څومره فین دی راځي د ویډیو سٹارټ الو او خامخا ویډیو لایک کړئ او چینل شیر کړئ او سبسکرایب هم مست کړئ راځي چې د ویډیو سٹارټ والو خیره ګراوند ته راورسېدلو دا یا سر رانه ویډیوګانې کوي دا وګوره یار دې ځان شرمولی دی یار موږ نه ویډیوګانې کوي ان شاء الله یوه ورځ به فیمس کېږم او دې خلکو ته به زه بیا ښیم او نن ویډیو خو تاسو پته چې څه باره کېده نن ویډیو به انشاء الله پوره به پوره شي د ټول اکیډمي خاص پلیران چې کوم دي خاص د ماش جونیئر هغو نه به تپوس کوو چې میسي ښه دی او که رونالډو ښه دی به دا کسانې چې ټریننګ وکړي هغې نه پس پتی نه بیا تپوس کوو دا دې کسانو گیم ختم شو ټریننګ ختم شو ویډیو سٹارټ الو سٹارټ خو مخې څه خو بیا تاسو ته چې زما خو کوم فیورټ رونالډو میسی کې هغه میسی دی په نمبر به د دې ته پوسونه کوو دا ټول نه او ګورو کنه چې دا دوه فیورټ پلیئر څوک دی هغه د نن ته پوس کوو او رونالډو کا میسی میسی رونالډو کا میسی میسی هغه چې دا ستا فیورټ رونالډو میسی کا او میسی او رونالډو Messi, da Messi. Ay, chere. Messi o Ronaldo. Messi o Ronaldo. Messi o Ronaldo. Ronaldo de Messi o. Messi. Messi. Ronaldo de Messi. Messi, Messi, Messi. Da todo na khas player o ke mati player de academy. Aga na mung tapo sino ko. Aspan. Aspan Messi o Ronaldo. Messi. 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 Da tool da Messi di kana. چاو ګټلو چاو ګټلو رونالډو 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 دا پاکستان دی کنه کی قدر ته وای او دې پوره کا اوه جبرایل میسی یا رونالډو ماشاءالله دا ور ټولو نه کامیاب انسان دی ماشاءالله زما خو ځین فیورټ چې دی میسی دی چاو ګټلو میسی ګور یار امید لرم چې دا ویډیو به تاسو لایک کړی او چینل خامخا لایک کړئ او شیر هم مست کړئ او سبسکرایب هم مست کړئ او ځکه چې دې نه بغیر چینل مخکې ځینه نو څه فضول بیا ویډیوګانې نشي جوړولی د الله په امان.